په سوات کې د نشي توکیانو خلاف یو لوی مهم شروع شوی. دا مهم د سوات پولیس سالار شفیع الله خان ګنډاپور شروع کړی. دې سره سره د نشي عادي خلکو لپاره د بیلابیل ریهب سنټرو دورې وکړې. همدغه شان ډی پی او شفیع الله خان ګنډاپور د احساس ریهبیلیټیشن دوره وکړه او په هاسپیټل کې د نشي عادي تنانو سره میلاو شو او د هغو چیک ان بیلنس یې وکتو او د احساس ریهبیلیټیشن کارونه یې وستل. په دې حواله شفیع الله خان ګنډاپور وینا وه. منشیات په حوالې سره کټګرایزیشن کړی دی، نو اول چې کوم زموږ پرایورټي نمبر ون دی، دی آر سپلایرز، په هغوی باندې غټ کریک ډاون موږ کړی. بیا سیلرز دي، هغې سې موږ ته د کمیونټي هم ډېره ستاینه حاصله ده. او بیا آخري چې کومه کیټګري ده، هغه اډیکټ دي، هغې دپاره تاسو نه ولیدی چې دا موږ احساس ریبلیټیشن سینټر دا ویزیټ کړی او دلته چې کوم موږ ولیدل د دوی چې کومې دغه دي پرفارمنس دی، دیٹ از ویری اپریشیټیبل. منشیات په حوالو سره تاسو کاروئ ګانې وویل چې تاسو وګورئ، د موږ اوس یو کال پوره کېدو وال دی. په یو کال سے موږ مور دین 1000 کے جی چرس چې کوم دي موږ هغه برآمد کړي دي. آلموسټ 25 کلوګرام چې کوم دي هغه موږ آیس هغه ریکور کړي دي. مور دین 10,000 لیټر شراب چې کوم دي هغه مو برآمد کړي دي، چې کوم دي دلته دیسی فیکټریانې لګېدلې وې، آمو سیل کړي دي. کاروائی ډېره زیاته ده. اکیوز چې کوم دي آلموسټ 3,500 هغه پلس چې کوم دي آمو هغه سیلرز او سپلایر هغه جیل ته لېږلي دي. خو اصل شی دا دی چې دوی بنیاد نه ختمول دي، هغې دپاره یو آگاهي روانه ده، اویرنس روانه ده. په کمی سي چې کوم دا موږ دا ټول پروګرامونه او کمیونټي پولیسنګ شروع کړی ده. په دې سي تاسو ګورئ موږ سره الحمدلله یوتھ ولاړ دی، علما ولاړ دی، جرنلسټ ولاړ دی، ٹریڈرز ولاړ دی، لایرز ولاړ دی، چې کوم موږ ریپرزینټیو الیکټیډ چې کوم موږ ریپرزینټیو دی، نوټیبلس دی، هغه ټول ولاړ دی. او ان شاء الله دا کمپین چې موږ کوم روان کړی دی، سوات والا ډېره ریسپیکټیبل آنریبل کمیونټي ده، دا به موږ زیرو ته راولو او زیرو ته به ان شاء الله راځي. چې څنګه دا ولس او پولیس یو والا موږ نعره لګولې ده، دا یوازې د موږ کار نه دی، نو دا ټول را اوچت شوي دي. تاسو به ګورئ چې ان شاء الله موږ به زیرو ته راولو او دا لعنت به موږ په هر صورت ختمو، چرته هم موږ نه پرېږدو. سی او جناب فضل محبوب صاحب لا چې اگر شي او بسم الله الرحمن الرحیم. میں نے 5 بار ملک کو قریب سے دیکھا ہے، کلام میں، قبل میں، مجین میں، بحرین میں. یہ 6 اٹیکس مجھ پہ ہوئے ہیں ذاتی طور پر جتنا میں ڈرگس کے خلاف لڑ رہا تھا.